زمونږ همکار ښاغلی صفي الله سلیمان خیل د بغلان ولایت څخه زموږ سره په لیکه کې دی. موږ به د ده څخه پوښتو چې په بغلان ولایت کې د سیلاب ځپلو سره څومره مرسته وشوه، دغه مرستې د چا لخوا کیږي، چا ورسره وکړي، آیا دغه مرستې تر هغو مستحقو کسانو پورې رسېدلي دي که نه، نړیوالې مرستې څومره دغې برخې ته رارسېدلي دي، او په ځانګړې توګه هغه کسان چې په افغانستان کې مرستندویه نهادونه یا بنسټونه لري دوی هم بغلان ته ځانونه رسولي دي، دوی څومره د دغو هېوادوالو سره مرسته کړې، د هغه مسایل دي چې انشاءالله زموږ د خبریال ښاغلي سلیمان خیل صاحب څخه به یې پوښتو. زما سلامونه ومنه سلیمان خیل صاحب، هیله من یم چې جوړ روغ وئ. په بغلان ولایت کې وروستي جزئیات کرا کړئ، بیا به راشو د مرستې برخې ته چې په دغې ولایت کې د سیلاب ځپلو سره څومره مرسته شوې ده. علیکم السلام و رحمت الله. جناب کمال صاحب محترم سلامونه او نیکی لتاسو ته د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو ته وړاندې کوم. ستاسو د پوښتنې په جواب سره به ووایو تر دې مهاله خو د دغو سیلابونو له کبله په بغلان ولایت کې ټول ټال 160 نفره شهیدان لرو او همداشان 260 نفره زخمیان لرو. په دې پیښه کې تر دې مهاله چې د اسلامي امارات مسؤلین هغه له مرکز دي که له سیمه ایز مسؤلین دي، فعلاً هم د یاد ولسوالۍ د سیلاب ځپلو په سیمه کې شتون لري او هغه د هغوی لاسنیوی کله. تر دې مهاله د اسلامي امارات لوړپولي سیمه ایز ټول مسؤلین په ټولو ولسوالیو کې شتون لري. سلیمان خیل صاحب، یوه مهمه خبره تا چې پرون وکړله هغه دا وه چې تا ځینې ولسوالۍ ته لکه برقه او ځینې نورې به موټر نشتلی، لاره به بنده وه، څنګه دغه مشکل اوس حل شو که نه؟ هغلته مرستندویه موټرونه وررسېدلي دي او که نه، ځکه که د مرستې راسي هغلته هم نو خو د موټر اړتیا ده، او موټر هم باید هغه لوی موټرونه هغلته لاړ شي. د لارې په اړه که راته ووایه چې هغه لارې څنګه شولې، اوس خلاصې شوي دي که نه، اوس هم بندې پاتې دي؟ دې باره کې به درته مونږ هم تیره ورځ خپل مرکز ملي تلویزیون نشراتي ټیم سره هغو سیمو ته ولاړو چېرته چې د سیلابونو موج هلته راوتلی و. فعلا لارې ټولې د ترافیکو د غټو د وړو موټرو پر مخ خلاصې شوي دي. هغه وسایل چې د بغلان ولایت د لیوا همداشان د ټولګټو شاروالۍ او د سلنګونو ریاست څخه چې راغلي دي د ولسوالۍ ټولې لارې پاکې شوي دي، لارې ټولې وصل شوي دي، واړه موټر دی که غټ موټر دی، خوراکي دي، دا ټول په ازاده کولی شي چې تګ راتګ وکړي. تر دې مهاله ځینې موسسات چې هغه اسلامي امارات مسؤلینو لوړپولو چې کابل کې هغه مرستې کړي هغه اوس فعلا ولسوالیو ته رارسېدلي دي، او اوس هم ځینې موټر راغلي دي دولت لخوا چې هغه مرستې شوي دي بغلان ولایت ته رسېدلي دي، او اوس فعلا حرکت ورکوي هغو سیمو ته چې چېرته سیلابونه راوتلي دي. سلیمان خیل صاحب، د مرستو په اړه که دواړه لږ مفصلې خبرې وکړو، د مرستې په کومو برخو کې ترسره کیږي؟ مثال مرستې څوک کوي؟ ما مخکې یادونه وکړه چې په افغانستان کې هم ځینې خیریه بنسټونه چې مشهور دي په سوشل میډیا کې، دوی د هغو خیریه بنسټونو مشرانو هم بغلان ته ځانونه رسولي دي. د دې تر څنګ تاسو پرون یادونه وکړه چې نړیوال نهادونه یا نړیوال مرستندویه نهادونه لکه څنګه چې ښایي هغسې بغلان ته نه وو رارسېدلي، څنګه دي په نن ورځ چې تاسو نن ورځ خبر اخیستی وي یا تېره ورځ مازدیګر، بهرني مرستندویه نهادونه یا بنسټونه هم بغلان ته د مرستو په خاطر رسېدلي دي او که نه؟ بله، دقیقا ستاسو د پوښتنې په ځواب به درته ووایو. هغه تر دې مهاله خو د اسلامي امارت چې هغه شته امکانات په لاس کې و، هغه مرستې چې د اقتصاد د ملا برادر اخوند چې بغلان ولایت ته راغلی او دلته جلسه نیولې وه، هغوی هغه خپلې مرستې ته دوام ورکړی ده، ولس ته ډاډ ورکړی چې د اسلامي امارت هغه شته امکانات چې په لاس کې دي ولس ته یې به ورکوي. فعلا د نړیوالو موسسو غوښتل چې لارې بندې دي، موږ نشو کولی چې ولسوالیو ته لاړ شو. اوس فعلا د بغلان ولایت د ټولو ولسوالیو لارې خلاصې شوې دي، هر نړیواله موسسه کولی شي چې خپله مواد راوړي او ولسوالیو ته ویشي. فعلا بعضې ځینې موسسات راغلي دي خپل د مرستو ویشو لړۍ پیل کړې ده، ولسوالیو ته مرستې دا اوس جریان لري، لارې په بشپړه توګه پاکې شوې دي. هر نړیواله موسسه کولی شي چې خپله تګ راتګ وکړي او خوراکي او غیر خوراکي توکي ورسوي. بله، تاسو یادونه وکړه چې نړیوال مسؤل چې لارې بندې دي، یعنی تر اوسه هم نړیوالې موسسې نه دي رسېدلې هلته چې ولسوالۍ ته لاړ شي او مرستې خلکو ته ورسوي؟ بله، دقیقا
نه خیر تر اوسه نړیوالې موسسې بغلان ولایت ته رسیدلې نه دي. تر دې مهاله ټول هغه امکانات دي، اسلامي عمارت دي، کابل ده که مزار ده که نور هم جواره ولایتونه دي، له دغو څخه مرستې رسیدلې دي. خصوصا د بغلان ولایت ولس، هغه تجاران، هغه سرمایه ګزاران په چې د بغلان ولایت په مرکز کې دي، هغوی خپلو مرستو ته دوام ورکړی ده، که خوراکي دي، که غیر خوراکي توکي دي، همداشان د اسلامي عمارت تر دې مهاله پورې ټولې مرستې په بشپړه توګه ورسولې دي، د ولس هم ترې خوښ ده. ښاغلی سلیمان خیل، خپله سیلاب ځپلي کوم څه ته ډېره اړتیا لري؟ مخکې به هغه لومړني توکي که څه هم موږ او تاسو یادونه پرې کړې، لکه کېږدۍ دي، د پخلنځي ځینې توکي دي او خوراکي توکي دي، په ځانګړې توګه ځینې مشهورو لوبغاړو لکه د راشد خان یادونه کو، دوی هم په خپله فیسبوک پاڼه باندې لیکلي وو چې موږ تقریبا د بغلان ولایت د سیلاب ځپلو سره مرسته کړې او ځینې نور نهادونه هم ویلي وو. دغه مرستې مثال په کوم ډول دوی ته ورکول کېږي؟ نغدې پیسې ورکول کېږي که نه؟ د اړتیا وړ توکي ورته ورکول کېږي؟ تر دې مهاله خو نقدي مرستې ورسره سوې نه دي. تر دې مهاله هغه خوراکي توکي، خیمې او ځینې اړین وسایل چې و ټولو سیلاب ځپلو ته د اسلامي عمارت لخوا وسپارل شوي دي. دغو سیلاب ځپلو ته اړین توکي چې پکار دي، هغه د اشپزخانې وسایل دي، همداشان هغوی ته خونې دي چې باید هغوی ته سرپنا ورکول شي. اوس خو فعلا د موقت لپاره د اسلامي امارت لخوا هغه امن او سیمو ته راوړل شوي دي، هغوی ته خیمې او ځینې وسایل چې دي هغوی ترې اوس فعلا ګټه ترې اخلي. خو آینده کې دغه نسي کولی چې د هغوی ټولې شته ستونزې ورحل کړي. د هغوی غوښتنه هم له نړیوالو موسسو او د اسلامي امارت له مسؤلینو څخه دغه ده چې په راتلونکي کې هغوی ته مکمله سرپناه جوړ کړي، که اتاقونه ده، فعلا هغوی د اشپزخانې وسایل نه لري، آیا خوراکي توکي ورته شته، غیر خوراکي توکي هم رسېدلي. فعلا چې اشد ضرورت ده هغه خیمو ته ده، خونو ته ده، همداشان د اشپزخانې وسایلو ته ده، چې هغوی لاس او ګریوان دي په دغه برخه کې. ښاغلی سلیمان خیل، لومړی پوښتنه به مې دا وي چې آیا په برقه او ځینې نورو لرو پرتو ولسوالیو کې چې سیلابونه راغلي هلته انټرنیټ او ټلیفونونه کار کوي او که نه؟ که چیرې کوي، کیدلی شي تاسو هلته لاړ شئ، د هغې ځای څخه موږ ته یو لایف ګزارش راکړئ. نه خیر، فعلا د بغلان ولایت په دغو سیلاب ځپلو سیمو کې هیڅ انتن کار نه کوي، حتی ساده شمیره کار نه کوي. ټول سیستمونه خراب شوي دي، هغه که د اوبو سیستم ده، که د برېښنا سیستم ده، که د انتن سیستم ده، دا ټوله په مکمله توګه له منځه تللي دي. فعلا هغه کسان چې هلته ژوند کوي، په تیاره کې ژوند کوي، د برېښنا سیستم یې له منځه تللی، د انټرنیټ سیستم یې له منځه تللی ده. موږ خپله چې فعلا تاسو سره غږیږو، دغه ټیم ټولو ولسوالیو ته دقه په دقه ځو، خو هلته انټرنیټ نه کوي، ځکه د انټرنیټ د شتون له کبله موږ راسو مرکز ته او د مرکزي بغلان ولسوالۍ ته. تاسو سره په ژوندۍ بڼه دغه د اسلامي عمارت چې کوم لاسته راوړنې لري دغه تاسو سره کار کړو. ډېره مننه. که وروستۍ پوښتنه کومه دا چې اوس به یعنې اوس هم داسې خپله ټیم سره دا اوس ځو د مهربانی پوښتنه به زه وکړم ښاغلی سلیمان خیل، چې اوس مهال هم ځینې جسدونه چې موږ مخکې ویلي وو چې تر خاورو او کاڼو لاندې دي، دغه به په بشپړه توګه راایستل شوي یا دغه پروسه ختمه شوې ده که نه؟ هم تر اوسه پورې خلک ورک دي. تر دې مهاله خو داسې حوازی شته دی چې ځینې کسان هم لا درکه دي، او د هغوی لپاره د اسلامي عمارت د مجاهدینو که هغه د هوایي ځواک ده که د زمینی ځواک لخوا یې پلټنې روانې دي. فعلا هم هغه سیمې چې سی هزاره ده، فلول ده، شرشر ده، په هغو ځینو کې هم اوس پیاده د موټر تګ راتګ نه کېږي. هغه کلي چې ویران شوي دي هلته خړه ناسته ده، تګ راتګ هېڅ سودمن ده چې هلته دوی تګ راتګ وکړي، تیاره هم نشست نه کوي. فعلا د اسلامي عمارت د مجاهدینو لخوا هلته څلور چورلکې آماده دي. ډېره مننه کوم ښاغلی سپه الله سلیمان خیل چې زموږ سره د بغلان ولایت د مرکز پولي خمري څخه په لایو توګه یا په ژوندۍ بڼه ګزارش راکړ. له تاسو څخه مننه او تاسو ته په چارو کې بریا وغواړو. خوشحاله اوسئ.